investment, marketing, management, consultancy, Geo Property Brokers. Your trust, our commitment. داخ پرونه تاسو د جیو پراپرټی بروکر په مرسته وړاندې کیږي. د شمشا ټلویزیون ګرانو محترمو کتونکو، زه اجاز هټک د شمشا ټلویزیون دوبۍ مرکز لخوا تاسو ته د مینې او خلوص سلامونه وړاندې کوم. دا ځانګړی خپرونه د زړه خوله تاسو ته د جیو پراپرټی بروکرز په مرسته وړاندې کیږي. تاسو ته معلومه ده چې موږ هر اونۍ ستاسو ملاقات د یو داسې شخصیت سره کوو چې هغوی په څه نه څه ډول د خپل ملي او قومي تشخص دپاره څه نه څه رول لوبولی دی. نن چې موږ سره په دې ځانګړي خپرونه کې کوم شخصیت ګډون لري، هغه په دوبۍ کې په پښتو پښتونولۍ مین یو لوی تجار ښاغلی حاجی محمد شریف حسن خیل دی. نو راځئ د موږ په دې خپرونه کې ښاغلي حاجی محمد شریف صاحب ته ډېر ډېر ستړي مشي وایو. حاجي صاحب هر کله راشئ، په خیر راغلی. حاجی صاحب، په سرنۍ کې که تاسو زموږ ګرانو محترمو کتونکو سره خپل تعارف وکئ نو ډېره مننه بوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نوال د شمشاد ټلویزیون د عملې او په دوبۍ کې د هغو مسؤول عزیز الله خان وزیر ډېر ډېر تشکر زما ته بلنه راکړه او د څو خبرو کولو موقعه راکړه. زه به خپل ځان داسې معرفي کوم چې ما ته خلک حاجی محمد شریف حسن خیل وایي. زه د اورکزو قبیلې د خدات خیل قوم سره تعلق لرم. زه د تور وړي نومې کلي په 1950 کې په د حاجی نورخان په کور کې زیږیدلی. اول دینی علوم زده کړه مې حاجی استاد عبدالکریم نه کړې ده. بیا مې د لسم جماعت د عصري تعلوم علومو زده کړه مې د خپل کلي په مډل اسکول کې وکړه. ډېر ښه. بیا نورې زده کړې دپاره زه د ټل هایو سکول ته لاړم، هلته مې درسره کړم او نور بیا دا شان ما پرایویټ تعلیم جاری وساتلو. زه په اماراتو کې د پښتو د اماراتو ادبي ټولنه مرکز دوبۍ د چیرمین په حیث خدمت ترسره کړی دي او یو بل تنظیم د پښتو ادبي پیوستون د چیرمین په حیث زه خدمت ترسره کوم. د پښتو ادبي لمنې ته ما یوسو مادګوډ لیکنې کړي دي چې هغو کتابونو نمونه څه پتا شو. سپین سړی یم، سپینې مې خبرې دي. د خویدت خیلو متلونه د خویدت خیل په شان او د کورمې غوټۍ دا د پښتو دي. ما د اردو لمنې ته یو دوه کتابونه تصنیف کړي دي. هغه یو دا زموږ تاریخ کې آئی یو د لکې تاریخ او بل یو کتاب دا اسامه کی تلاش او هغه ما مواد را جمع کړه دا مالک لنډ یعنی چاپ نه کړه. نو دا ما د ادبي خدمت ډېر مننه. حاجی صاحب، دلته عربستان یعنی متحده عرب امارات ته تاسو کله او څرنګه راغلی؟ زه په 1988 کې د جولای په 13 تاریخ بزوبۍ ته راغلم. بیا چې کله تاسو دلته راغلی نو تاسو په کوم کاروبار باندې لاس پورې کو او څه مو شروع کو؟ هغه وخت خو حالات ښه نه وو، خو بیا نما خوشقسمتي وه ما ته په بزوبۍ د یوه بنګښو دکان کې د سیلزمین کار ملا شو دوه کاله مکار. بیا په شارجه کې 15 کاله ما د یوه مقولات په کمپنۍ کې چې کمپنۍ نوم د شرک سلسیا 15 کاله د پی آر او یعنی پبلک ریلیشن آفیسر کار وکړ. بیا زه
دی متحده عرب امارات په فوج کې د رول ګارد په غو کې مشپړس کلا خدمات ماشاءالله خو د متحده عرب امارات امارټیزیشن پالیسی وا د خپل وطنین برتی او خارجا بو فرهیږي نو دا وو پالیسی کې کوم د ملک پالیسی وا مو فریق کو نو زه بیا راغلم په دوبی کې مو دی احمد المری بس رډ په نوم کار باشو اوس وو کالونه زه دلته په دوبی کې دا کار باندې ماشاءالله اجي صاحب دا یو کامیاب کاروباری سړی دی پره څه داسې اصول او قاعده په کار دی چې هغه په هغې باندې مخ په وړاندې تللی شي زما خپل ذاتي خیال دا ده چې د کامیاب کاروبار راز په محنت او ایمانداري کې بالکل دا دوه اصول دیکھ شکنه حاجي محمد شریف صاحب تاسو په خپل ژوند کې کوم داسې شخصیت د لارې مشال یا رول ماډل ګڼلی دی زما کوم خپل مطالعه ده د هغه په تنظر کې زه دا خبره کوم چې د افغانستان ترکیب پسند مجاهد غازی محمد الله خان زه خپل یو هیرو ګڼم ځان هغه متاثر ماشاءالله د هغې وجوهات څه دي که څه دا وایم چې دا د موږ بدقسمتي وه څه که هغه په دې وخت کې وای د اوس وخت کې نو کیدای شي هغه موږ ډېر په قدر نظیر سره کتلی وای خو چونکې هغه ټیم کې د دومره میډیا نه وه یا نور څه نه وو یا د چا په تورو سترګو وخوړو نو د هغه کوم خیالات وو هغه پښتون قوم د هغه قدر ونه کړو هغو خیالاتو قدر دلته کې شیخ زید بن سلطان اللهیان زموږ هغه یو د هغه وکړو نو هغه ملک جوړ دا ټوله بلکې موږ به دا وایو چې شیخ زید بابا چې کوم دا څه کړي دي دا د غازی محمد الله خان حکومت منصوبه وه هغه صرف تصور پیش کړو دی پریکټیکل ډېر ښه حاجي صاحب د پاکستان او افغانستان ترمنځ چې کومه اسلامي ورورولۍ ده د هغې سوونه کې لږ کاله کېږي خو په اوسني وخت کې تاسو دې ورورولۍ ته په کوم نظر باندې ګورئ د علاقې ترقی دپاره دا خبره ضروري ده زموږ په تجارت کې پرمختګ وکړو تجارتي پرمختګ دپاره سیاسي پرمختګ ضروري ده پخوا به خلکو دا خبره کوله چې دغه تجارت څه بل شی ده سیاست څه بل شی خو اوس د علم و سیاست ماهرین دا خبره کوي چې په سیاست او په تجارت کې فرق نشته دا یو علم ده صحیح یو علم ده که چا سیاست کمزور شو نو هغه به معاشیت کمزور وي صحیح شه او که چا معاشیت کمزور شو نو سیاست به کمزور وي یو بل اثر کوي جی جی نو موږ ته دا پکاره چې موږ د خپل کې نشتی کوم ګاونډیان یو موږ یو بل سره ښه تعلقات وي ښه تجارتي تعلقات وي چې موږ یو بل دا جګړې دا دا اختلافات نه وي نو زه غواړم څومره زیات ښه تعلقات وي دا به موږ دپاره فایدې وي او موږ ګاونډیان دپاره بېشک حاجي صاحب تاسو ته معلومه ده چې په اوسني دور کې چې ساینسي علومو د ټوله نړۍ داسې یو زیاته راغونډه کړې ده چې هر څوک پکې د خپل ولسي بقا دپاره جنګ کوي نو په داسې حالاتو کې پښتون قام تاسو په کوم مقام باندې ګورئ چې آیا په داسې حالاتو کې به هغه څومره پرې خپل ولسي بقا جنګ وګټي دې کې شک نشته څه پاکې پښتون قوم اوس د بقا جنگ کوي او دا د دې یو بنیادي حق ده هر سړي ته دا حق شته چې هغه خپلې بقا دپاره وجنګېږي بېشه د پښتون ثقافت ختم کولو پسې اغیار بډې راښکلې دي که پښتون راویښ نه شو یو موټی نه شو نو ګنې ورکېږي صحیح اوس جنگونه خلق په اصلي نه په میډیا کې چې چا میډیا زورورې هغه کومونه مخ په وړاندې ترقي یافته دي نو موږ ته پکار ده چې موږ د ساینسي دور
کوم لوازمات خپل چې د نورې دنیا په دې منډه کې په دې بهیر کې موږ وروسته پاتې نه شو. نو اجی صاحب تاسو ته دغه معلومه ده چې موږ د میډیا په داسې دور کې اوسو چې هغه قومونه نن بریالي یادیږي چا سره چې د میډیا تکه شته، لکه څرنګه چې تاسو په خپلو خبرو اترو کې د دې خبرې اظهار وکړو، خو چې چا سره دا د میډیا طاقت نشته نو هغه قومونه نن خلک نور ملکونه نور قومونه ډېر په اسانه راپرځولی شي. خو حال دا دی چې زمونږ پښتنو دومره وسایل نشته چې په میډیا کې دا خپل جنگ په اسانه وګټي. نو په نوي بدلېدونکو حالاتو کې پښتون قوم ته څه کول پکار دي چې هغه په دې جنگ کې بریالی شي؟ په نننی دور کې د میډیا اهمیت ډېر زیات دی. که زه دا ووایم که د تورې جنگ به ماګ به وکړو، که د تورې جنگ به ماګ به وکړو، د میډیا جنگ د بینوا ولاړ یم. واه ډېر ښه، ډېر ښه. نو نن پښتون سره میډیا نشته، دې کې خو شک نشته. صحیح. خو او بل یو پر امید کار دا شوی ده چې دا خلک لاړ دي اروپا ته، نور ملکونو ته، ډېر څه زده کړي. که دغه ورونه پښتون چې یو بل سره خپله کې انټر ریلیټډ شي، نو کیدای شي چې د کومې موږ کلچر ته خطره ده دې مخنیوی موږ دې سره به شه. حاجي صاحب، که موږ د نورو قومونو تاریخ باندې نظر واچو، لکه انګریز، چین، جاپان او داسې نور ترقی یافته ملکونه چې هغوی نوي نه نوي ایجادات کړي دي، په تجارت یې خپلې پنجې خښې کړي دي، خو که موږ د پښتون قوم په تاریخ باندې نظر واچو نو په هغه تاریخ کې به لکه په نن وخت کې په نه خبره جنګونه، د خپل ورور په مځکې باندې ګیډه راچول او داسې نور ډېرې معاشي او معاشرتي خرابۍ میلاویږي، نو پښتون قوم به تر څو پورې داسې اوده پروت وي او دا به څرنګه ترقي وکړي؟ ستاسو ډېر ښه سوال. په حقیقت کې پښتون معاشره یو ترانزیشن پیریډ نه تېرېږي. دا پښتون د یو قبیلې په معاشرت سره د دې ژوند اوس دا روان ده ګلوبل ویلج طرف ته، نړیواله کلی ته، نړیوال کلی ته طرف ته. خو پښتون د دې نړیوال کلی ته په غیر ارادي طور باندې تیار نه ده، تیار نه ده، ځکه چې دی په دې نړیوال کلی کې یا په د لوی بهیر کې د خپلې قبیلې تشخص خطره ګڼي. خو که دا هر څه ګڼي موږ مجبور یو موږ په دین نړیوال کلی ته ورته کېږو، خو که ورته دننه نه شو ورته ځان تیار نه کړو نو دا بې مکمل. صحیح. نو هغه د چا خبره چې که چون کوي که پون کوي دا پټه ګڼل کوي. صحیح. موږ غواړو که نه غواړو دین نړیوال کلی ته به ورنوځو، ورنوځو، دینه بغیر ګزاره ګرانه ده. صحیح. موږ ته پکار ده چې دې ګلوبل ویلیج یا دا نړیوال کلی ته څه ورنوځو، خو د عصري علومو سره کوم جدید علوم ده دا هر پښتون په دې باندې بهرمند وي، نو هغه که بیا دې کلي ته نه وتو نو خوف ورسره نه وي، کار ده چې تعلیم وکړي او ښځه لرو. Investment, marketing, management, consultancy, Geo Property Brokers. Your trust, our commitment. Investment, marketing, management, consultancy, Geo Property Brokers. Your trust, our commitment. Aji sahib, da pakhtano putulana ki khaza sumra lwar maqam lari aur de kaam pa parmaktab ki sumra role lubawale shi.
دا د پختو معاشرت کې په خوا خزیو رول ادا کړا دا او بیا رول ادا کړی خو مونږ ته په کار دي سوال مونږ ځان کوي پختو باندې پختو د یو صرف د ژبې نوم نه ده پختو د یوې خاورې هغه اساسي قانون ته ویلی شي چې په هغه قانون کې ټول بشري حقوق هیومن رایټس محفوظ وي The Pashto is the old constitution of the world. Masha. The Da'i, the Bartaniya Ayin Pashan, Ghaith Tahriri Da. Unwritten Da. Like a Singhi Bartaniya Ayin unwritten Da. Da'a Shan de Pukhtanu Ayin Pukhtu Likala Shwana Da. Unwritten Da. Unwritten. The Pukhtu de Di Ayin Shek Human rights. So, kala mu tashri ko, interpretation ko, ya definition ko, no mung da ya yu, da mu manu. So, nima asman de khazura si nasara, nima is makara si. Masha. Dumra lwar makam hai. Ji haan. Masha. Yani nima is makara nusara rasi, nima asman rasi. Aha. Khud chunki, de pakhtun bu maasharat ki, de gati au nuksan. Division in Nuksan, Taksim, but six ya de jins po bunyat nevi. De kabili ya de lugi po bunyat. Masha. Aha. No dize ki, so aga ayim to mukalavu guru di pakhtu bunyatita, no mu ta pakara tse mu akhpal khadu ta akhpal hakbir. Aha. De talim, de rozgar, ya de sinur, sa aga musar kumshi ki wanda khali, pakara tse aga ta mu akhpal hakbir. Aha. او بلا خبر ده مخکې په خوا پښتنو کا پښتون په دوی ستکسین ده یو دی غلج بل دی کرلا یو غلج کبایل بل پښتون کرلا نه دی ها چې غلج کبایل وګوري یو خځي بار کرونه کوي روزګار کوي خپل د قوم د معاشت مخکې دی مخکې دی او کبه مو کله دی دی کرلا نه کوي پښتون ته وګورو کافر دی ده کاورک زیاده که بنگاه ده که خطاک ده که دی سربن پختون ده دی غرطولی خزی کرونه که رزگرونه که دی ملک و درگی که وانده خده وانده خده و که مول ده خزی تعلیم یافته شوی نو زو زیم چیره ده با دی مول دی ملک دی ترکی برا دی خاور ترکی دی برا دیر خواه بره دیر خواه دیر یو رو اهم رول با ولو بید دیر منه نجی سیو هنن سبا دا پختنو پټولنی کې ان کلر او بر پختنه دي د کوم اړه غړې چې روان دي سر سرتیره حمله کیږي د دې بنیادی علتونه څه دي د څوک کوي او څه دي پر کوي او د دې مخنیوي څنګه کیدی شي پختون پلنې کې د کوم روان اړه غړې دا د دې مخنیوي لپاره دا ضروری ده چې د پښتنو قبایلو په منځ کې سوشل انټر کورس وکړی شي اوس سوشل انټر کورس څه ته وایي څه کله یوې علاقې کې هر یو قبیله خپل ځان بېل انفرید مصیروي په کار ده لکه شعرونه اوس مو پښتون معاشرې ته وګورو که په پېښور ده هغه په حقیقت کې هلته کې د نکو ژبې اثر و که کواړ ده که بنو ده که کابل ده چې کوم ځای کې موږ شعرونه جوړ دي خو چونکې شعرونو کې د پښتنو هغه ځای کې سوشل انټر کورس نه شوه موږ ته پکار ده چې د سوشل انټر کورس وشي نوه یو په نوي سوچ باندې په نوي قوم باندې چې هغه د قبیلي تفخر ختم شي تعصب ختم کړي شي نو یو نوي سوچ سره به شي او بل د اوس کومه مسله ده خودکشي حملو نو دا خو د پښتون ثقافت سره نه سمون کوي خو نه د پښتون کوي پښتون دی نه کوي دا څو بل بار نه قسم دی ویلې د پښتون په معاشرت کې دا قانون ده ته سړی مړ کې جواب ور واستې چې ما مړ کړی ده نه دا ورته جي چړه روا دي حلالي کي په دنیا ته وښي د پښتون په معاشرت کې دښمن وجل شته حق شته ستا بدل واخستو خو د هغه بې عزتي کول هغه ته میډیا ته خیل د میډیا ته څکوم دا ښیي که نه دا د پښتو ثقافت سره سمون صحیح
او هر څوک یې کوي زو دا وایم چې نه دا اسلام ده او نه پښتو ده ټیک ته پښتون ته دا عزت درکوي پښتو ته خپل دښمن نه قاتل نه د قتل انتقام خوستی شي خو بې عزتي نه شي ورکوي دلته کې چې موږ ګورو دومره بې عزتي ورکوي چې په ټوله دنیا کې ته په انټرنیټ چاته څخه نو زه دا یم چې دا پښتو نه حاجی صاحب موسیقی سر هم شوق لری کنا او کلری نو کوم سندرغاړی تاسو ډیر خوښ دی د موسیقی اوریدلو مکات ملاو شي نو د افغانستان یو سندرغاړی فرهاد دریا سندرا بابو لالی دا زما ډیر ماشاء الله او په شعر او شاعری کې مسوک وخت دی زه د په شاعری کې د خوشحال بابا نه ډېر متاثر ماشا ځکه څنګه ډېر سپین سپین غږېدل او زما سپین خبرې ډېرې خوښې ماشا الله او په خپله شعر نه شیم او خو زه د شاعرانو ډېر عزت کوم ځکه چې د ما خپله دا نظریه ده چې شاعر هغه سړی ته شي چې هغه شعور لري او بلکې ما د دې خبرې سره ما د دا خبره زه کوم اعتراف ته چې شاعران زموږ د تلمیز الرحمن دي او بس زه یم چې ما ته الله تعالی دا نعمت ودیت نه ده کړه خو بس دا چې د شاعرانو قدر ماشاءالله حاجي صاحب د خپل ژوند یوه داسې واقعیا چې هغه تاسو نه شئ هیرولی او ډېر پرې خوشحاله شوي وي اجازه صاحب تاسو ډېر ښه سوال وکړو د یوزر نه سوه اته نوي خبره ده زه په چوټۍ متحده عرب امارات نه لاړوم په خپل کور کې ناست وم بچو سره مو مطالعه کوله مازدیګر ټایم و وخت و نو دې کې اذان وشو ما بچو ته وویل تاسو لاړ شئ جومات ته او ما ته اوبه راوړئ چې زه اودس وکړم لمونځ دپاره نو هغه ماته اوبه راوړې جماعت ته لاړو په دې کې ما ریډیو لګولی و نو اعلان وشو چې پاکستان یو اټمي قوت جوړ شو نو ما دې پاره دا ډېره فخر خبره وه چې پیله اسلامي ملک و چې هغه یو اټمي قوت جوړ او دا زما د زړه ارمان و پوره شو نو بیا مو د خپل قوم د توروړی قوم د خویدتخیل قوم راغلو په مشترکه طور باندې مو یو خوشحالي اظهار وکړو د جشن په شکل کې خو د دې د جلسې یا د جشن زیات احساس موږ د کلي یوسکو ګوپال سنگ نمیږي هغه ورکې ساخستی وه هغه ټول انعقاد پروګرام هغه کړو نو دا دا کومه موقع وه دا ما د پاره ډېر خوشحالي دا د خوشحالۍ مقام و خو ما بچو سره لوس کړی و چې زه وم که نم زه کېدای شي په بهر وم ملک نه خو که کله پاکستان د اعلان وکړو چې اټمي قوت نو تاسو د خوشحالۍ اظهار وکړئ دا کور کې ګډ ده دا حلال کوي نو ما بچی دا خیال وکړو چې دا ما ته پلار وایي چې د ګډ حلال کړه دا خو د ډېره خوشحالۍ خبره ده او د موږ خوشحالۍ اظهار د پاره که بیل ډزې کوو نو هغه وخت چې کله اعلان وشو نو بچی جومات ته راغلو د ډېرې خوشحالۍ نه نو ما ته یې ویل څه چلله ما ورته داسې پاکستان اعلان وکړو زه اټم بم جوړې د اټمي قوت نو هغه لاړو ټوپک یې راوچت کړو زه پاس په دویم چت کې وم نو د خوشحالۍ نه مو ډزې شروع کړې په دې موقع باندې په کلي کې ملایانو صاحبانو دا امر کړو چې ډزې به څوک نه کوي خو ما ته پته نه وه چې دا ډزې بند دي نو ډزې شروع شوې نو خلکو ځوانانو ته یو امکان میلا شوه چې یاره ډزې ولې کېږي هغه ورته ویلو چې یاره داسې پاکستان نو هغو ته خو پته ولګېده زه هلته کې د کمیټې یو اهم رکن و نو هغو ویلو چې یاره دا خوشحالۍ ډزې کېږي دا هغو وکړې هر څلور طرفه ډزې شروع شوې د خوشحالۍ اظهار خو په دې ډزو کې زما بچي چې ډز وشو نو ما دا لاس ولګېد ورسره خو ما د ډېرې خوشحالۍ نه ما ته دا احساس نه و او ما نه غوښتو چې ما بچي ته تکلیف ورسي نو دا یو ما دې پاره ډېره خوشحالۍ خبره وه او یو ما دې پاره نه پاره به خوشحالو نور که مونه خو دا خو ما خپله قومي خبره وه د قوم خبره وه نو زه زین چې دا ما دې پاره ډېره خوشحالۍ خبره وه د فخر خبره وه یو اسلامي قوت اټم قوت جوړ شو حاجي صاحب
پژوند کې داسې واقعیا هم تاسو باندې راغلي چې په هغې تاسو ډېر ځورېدلي وئ یا پرې خفه شوي وئ؟ دا د دې جنوري میاشتې خبره ده. دا د کال 2008 زه کلي ته لاړم. نو مو په قبیلي سیستم کې په قبیلي قوانینو کې دا طریقه ده چې جومات ته مو وظیفه لیږو، یو ناغن لیږو. نو طالب راغلو د دینی مدرسې، نو هغه ته مو وظیفه ورکړي، ولاړو. خو ماښام ټایم و، مسختن مو ټیکالې ته ناست و. بیا آواز وشو چې طالب د ټیکاله غواړي. نو ما بچي ته وویل چې څه وایي طالب؟ وویلو چې موږ خو طالب ته ټیکاله ورکړې ده وظیفه. چې کله مو لاړو ما ورته وویل طالب ته څه چل؟ هغه وویل چې موږ نن ټیکاله کمه شوې ده. جی ہاں. نو ما ورته وویل چې دا خو ډېره د افسوس خبره ده چې په روغ کلي کې تاسو ته ټیکاله بیا کمه وي. او کله ستاسو ته ټیکاله کمه شي نو سیده رسی. خو هغو بیا صبح ما ته ویلو چې دا مین خبره داسې وه چې موږ نیم کوم طالبان لاړو طالب علم ټیکالې پسې، هغه ټیکاله هغو نه وروړي، نیم کلي نه راګرده نه وکړي، نو دې وجه نه کمه شوه. نو ما هلته کې ما ته ډېر افسوس وشو چې دا بهر نه کوم عاجزان راغلي دي، څوک لس کالو یا څوک دولس کالو ده دین زده کړې پسې، او دوس نن کومه شپه ده. دومره سړه وو په جنوري کې، د جنوري میاشت کې ډېر سخت سړه وو. نو ما چې دا شپه به دو تیرۍ ناره شپه، نو ما هغه دینی طالب دینی مدرسې طالب ته ویلو چې هر کله چې تاسو ته بیا تکلیف وي نو مهرباني به وکړئ چې کسه شپه ناره تیر نه کړي. حاجي صاحب، که د تاسو د راتګ موږ هر څومره مننه وکړو، شاید چې داسې الفاظ ټکي زه نه لرم چې د تاسو د راتګ د شکرې حق پکې ادا شي، او زړه مې دا نه غواړي چې تاسو سره دا خبرې اترې پای ته ورسي. خو د زموږ شمشاد تلویزیون ګران کتونکي په دا وخت تاسو ګوري، نو که هغوی ته تاسو د خپل اړخه څه پیغام ورکول غواړي نو دا به ډېره مننه. د شمشاد تلویزیون ګرانو نظیرونو او کتونکو ته زما دا پیغام دی چې په دې دنیا کې داسې خلک شته چې د هغو په مونږ باندې د سوات حسن، د کابل میوې، د کور مې توی سړې اوبه، او د وزیرستان مڼې، او د کوټې انګور په مونږ یې پیرزو نه ده، په مونږ یې څال نه ده. د نن مونږ په دې جنتي خاوره نهار ګرځو، ګرګبلی ګرځو، در په در ګرځو. دا د چا د لاسه؟ دا سوچ پکار ده. خو هغه د مشرانو خبره سپینه غره سړه تونه غرمه تونه. د نن په پښتونخوا باندې چې کومې تودې سړې تیریږي دا د چا د لاسه؟ که موږ په دې خبره غور وکړو کیدای شي چې د ډېرو مسایلو دا حل وي. او موږ ته پکار ده چې دشمن وپیژنو او ځان وپیژنو. یو مفکر یی چې دشمن پیژندل نیمه کمیابي ده، او ځان پیژندل پوره کمیابي ده. او دشمن خو اوس مو پیژندله ده، دشمن خو م پیژندله ده، خو ځان مو نه ده پیژندله. او ځان پیژندل څه وي؟ یو به کیږو، عصري تعلیم به حاصلو، کوم جدید تعلیم ده، نو هغه نه بعد به موږ دا کوم مسایل دي دا به ختم شي. نو ما دا پیغام ده د پښتنو ښځو ته چې دوی دي د خپلو بچو پرورش په ډېرې ښې طریقې وکړي. ګرانو او محترمو د شمشاد تلویزیون کتونکو، سل خبرې سریو حاجي محمد شریف حسن خیل سره تاسو د هغوی دا ګټورې خبرې واورېدې. زما یقین دی چې تاسو به ترې ډېر څه زده کړي وي. نو په دې خبرو سره دا خپرونه پای ته رسی. اوس تاسو نه موږ اجازت غواړو تر بلې خپرونې پرې مو په لوی اله سپارم. د خدای په امان. ډېر ډېر تشکر.
investment, marketing, management, consultancy, Geo Property Brokers. Your trust, our commitment. داخ پرونه تاسو د جیو پراپرټي بروکر په مرسته وړاندې کیږي.